دي مهلتي أجل تام يتام يا ريها بمري دي مهلتي أجل تام يتام يا ريها بمري مرئی کرتا اگر نئی احمد مختار حاکم رئی دی مولت اجل تام یتامت یا دی حاکم رئی دی مولت اجل تام يا ريها دمري دي مولتي اجل تام يتامت يا ريها دمري بجن در بل بل حمر پریشنی رتن سنبل بجنی تر گل گلے ہیں پریشنی رتن سنبل اگر میونی سکر اگر میونی سسر بے کام حاکم رئی دی مولت اے جلتا میں یو تامت یا دی حاکم رئی دی مولت اے جلتا میں یو تامت یا دی حاکم رئی دی مولت اے جلتا میں یو تامت یا دی حاکم رئی درے گفتا یہ حق می کنم گو صبح صبح کی سواب میں شاید صبح کے وقت صبح کرفتا رہا ممرئی دی مولت اے جلتا میں یو تامت یا رہا Yeah.